زمونږ یو ملګری سپین ږیری دی هغه خبره کوله چې د عربو په خاوره مې ژوند کولو د عربو مې ماته داسې په ښه نظر نه کتل د پښتنو ته د نورو خلکو ته ویله بیا هر پېکه به ما دا سوچ وهلو چې د کلمې ورونه یو نو ولې موږ ته په ښه نظر نه ګوري ویله بیا څه وخت پس دلته انګریزان را روان وو دا زمونږ کمپنۍ ته چې ما کمپنۍ کې کار کول ویله انګریزانو ته عربو ډېر عزت ورکولو ډېر چک ټیټ ستړي مشي یو خوراکونه یو شی بل شی ویله زه حیران وم چې وجه څه ده زه د کلمې ورور یم ما ته هغه عزت نه راکوي عزت یې ورکوي ویله بیا اخر پوه شوم چې چا چې خپل وطن جوړ کړی دی هغه چې هر چېرته ځي عزت یې وي چا چې خپل وطن برباد دی برباد وي هغې څوک هم عزت نه کوي چیرې به ځئ د ضلالت ژوند په خپل وطن وي د ژوند خوند په خپل وطن وي په پردي وطنونو کې صرف شپې سبا کېږي بس